سلامونه د قدروړ لیدونکو په خاص ډول د انلاین ایجوکیشن پښتو یوټیوب چینل مینوالو ستړي مشئ خدای دې وکړي چې ټولې ښه جوړې ختمه نسته. نو قدرمن لیدونکو د انګلیسي زمونې په کورس کې زموږ نننۍ ویډیو چې دا هغه په پریزنټ پرفیکټ ټینس زمونه باندې ده. له همدې څخه وړاندې موږ تاسو ته د زمونې تعریف هم کړی و، په انمه هم تاسو ته یوه جدا ویډیو اپلوډ کړې وه. بیا مثال سمپل پریزنټ ټینس زمونه مو هم په بشپړ ډول در پېژندلې وه. اینه وروسته بیا پریزنټ کنټینیوس ټینس زمونه مو هم تاسو ته په بشپړ ډول در پېژندلې وه. په نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته پریزنټ پرفیکټ ټینس زمونه در پېژنو. هر هغه کتونکي، هر هغه قدرمن زده کوونکي چې همدې ویډیو ته نوي ردرومي، نو دوی کولی شي نوره ویډیوګانې هم وګوري. د انګلیسي زمونې په نوم ځانګړی پلی لیست دی په همدې یوټیوب چینل کې، تاسو که هغه ټولې ویډیوګانې کتلی شئ. ښه، اوس راځو په نننۍ ویډیو کې پریزنټ پرفیکټ ټینس زمونې ته. نو انشاءالله په نننۍ ویډیو کې به پریزنټ پرفیکټ ټینس زمونه په بشپړ ډول پېژنو چې د همدې زمونې څخه هدف څه دی او همدغه زمونه چې دا موږ په کومو وختونو کې په انګلیسي ژبه کې له همدې څخه استفاده کولی شو. تاسو متوجه اوسئ، ویډیو مرحله په مرحله تعقیب وساتئ. ښه، نو را به شو مثال پریزنټ پرفیکټ ټینس زمونې ته چې په پښتو کې معنا ده حال مکمله زمونه. اوس په لومړی د همدې پیژندګلوي ته راشو، د همدې هدف ته، د همدې تعریف وګورو چې څه وایي. ښه، present perfect tense is used to show an action that started and finished with an unclear time in the past. داسې وایي چې دغه زمونه چې دا حال مکمل زمونه دا هغه عمل ښایي کوم چې په تیر نامعلوم وخت کې پیل شوی وي، یعنې شروع شوی وي او بیا هم په نامعلوم وخت کې پای ته رسېدلی وي. یعنې یو کار مثال په یوه داسې وخت کې پیل وي چې وخت یې نه وي معلوم، چې مثال داسې دقیق وخت نه وي چې یا 10 دقیقې مخکې یا 15 دقیقې مخکې یا یو ساعت یا یوه ورځ، او بیا هم په داسې وخت کې پای ته رسېدلی چې وخت هم معلوم نه وي چې کله دا مثال د کار پای ته رسېدلی دی. نو همدې ډول وخت، همدې ډول عمل ښودلو لپاره موږ تاسو مثال پریزنټ پرفیکټ ټینس زمونه استعمالوو. تعریف ما پښتو ته هم ترجمه کړی دی، تاسو فقط یو 2 دقیقې ویډیو سره سټاپ کوئ، همدا هم تاسو سره اخلی نوټ کوئ. ښه، نو قدرمن لیدونکو همدغه د پریزنټ پرفیکټ ټینس زمونې تعریف و، همدا یې پیژندګلوي وه. نو اوس به راشو له همدې څخه وروسته په همدې زمونه کې چې مثال په همدې کې کوم هیلپینګ ورب استعمالیږي او په همدې کې کوم ډول سټرکچر څخه موږ استفاده کړی شو، څه ډول موږ په همدې کې جملې استعمالولی شو. نو انشاءالله ستاسو په همدې زمونه که لږ ګنسولی هم وي هغه به په بشپړ ډول له منځه درومي. فقط تاسو ویډیو تر پایه تعقیب وساتئ. ښه، اوس راځو مثال په همدې کې اوس دا ګورو چې په همدې زمونه کې کوم هیلپینګ ورب استعمالیږي. لکه څه ډول چې موږ تاسو ته په نورو ویډیوګانو کې وښودل چې هره زمونه ځانګړي هیلپینګ ورب لري، نو په همدې ډول پریزنټ پرفیکټ ټینس هم ځانګړي هیلپینګ ورب څخه استفاده کوي. ښه، راځو مثال موږ اوس هغه پېژنو. ښه، تاسو دلته وګورئ زموږ سره په پریزنټ پرفیکټ ټینس کې هیلپینګ ورب چې دی هاز او هاو دی. همدا 2 هیلپینګ ورب استعمالیږي چې یو د سینګولر ناون لپاره استعمالیږي او بل د پلورل ناون لپاره. لومړی به وګورو چې هاز د کوم سبجیکټونو لپاره د کوم ناون لپاره استعمالیږي او هاو د کوم لپاره. تاسو متوجه اوسئ. ښه، لومړی ورځ مثال هاز ګورو. هاز تاسو وینئ موږ د همدې سبجیکټونو لپاره استعمالولی شو. هی سبجیکټ لپاره، شي او ایټ لپاره موږ د هاز څخه استفاده کوو. همدې څخه وروسته بیا هاو دی، دا موږ د پلورل لپاره استعمالوو چې مثال وی لپاره د یو آی سبجیکټونو لپاره موږ بیا هاو څخه استفاده کوو. نو اوس به راشو له همدې څخه وروسته په همدې کې به موږ اوس جملې استعمال کړو. مثال سټرکچر به وښیو، لومړی به مثبت سټرکچر او مثبتې جملې په همدې کې استعمال کړو. ښه، نو تاسو اوس دلته متوجه شئ. لومړی اوس موږ راځو مثال مثبت سټرکچر لیکو، بیا په هغه کې د هغه سټرکچر مطابق جمله استعمالوو. ښه، نو اوس مثال ګورو چې په دې کې څه ډول سټرکچر دی، بیا د هغه سټرکچر مطابق په همدې کې جمله استعمالوو مثبتې. ښه، لومړی مثبت سټرکچر ګورو او پریزنټ پرفیکټ ټینس زمونه کې تاسو دلته وګورئ لومړی سبجیکټ دی، بیا هیلپینګ ورب دی لکه هاز او هاو چې تاسو ته مو در وپېژندل، بیا ورب 3 مثال دا منه یا تھرډ فارم د ورب کمپلیمنټ فول سټاپ. نو په دې زمونه کې به یوه ټکي ته تاسو پام کوئ، لکه څه ډول چې مثال په هره زمونه کې ورب خپل حالت بدلوي. چا سره مثال ایس او ای اس اضافه کیږي، چا سره آی ان جي اضافه کیږي، او په دې پریزنټ پرفیکټ ټینس زمونه کې ورب دریم حالت استعمالیږي، یعنې تھرډ فارم د ورب. ښه، نو اوس ګورو مثال د همدې سټرکچر مطابق جمله استعمالوو.
ښه نو تاسو اوس وګورئ مثال یې د لومړي اګزامپل ته هی هز ګان ټو سکول دی ښوونځي ته تللی دی آینې دا معلومات نه کیږي چې دی کله تللی دی رسېدلی هم دی دی ښوونځي ته لړ شوی دی خو معلومات نه کیږي چې آیا پرون لاړ دی 1 دقیقه مخکې لړ شوی دی 15 ساعته مخکې لړ شوی دی کله لړ شوی دی هېڅ معلومات نشي وخت نه معلوم دی خو د عمل پای ته هم رسېدلی دی یعنې په نامعلوم وخت کې پیل شوی هم دی او په نامعلوم وخت کې پای ته رسېدلی هم دی دلته اوس سټرکچر ته وګورئ لومړی موږ په سبجیکټ کې هیر خوښېدی بیا مې ته هیلپینګ ورب راخواستوي چې مثال د هی دپاره هاز استعمالیږي سینګولر دی بیا مې مثال د ورب ګو مثال خپله تللو ته ګو لیکي بیا مو د مثال د ګو دریم حالت راخواستوي یعنې تھرډ فارم دلته ګان دی دریم مثال دریم حالت دی یا تھرډ فارم بیا کمپلیمنټ برخه دو هی هز ګان ټو سکول دی ښوونځي ته تللی دی دویم اګزامپل ته هم وګورئ دویم اګزامپل موږ بیا په همدې طریقه دی مصطفی هز ډرانک ټي مصطفی چای څښلی دی دلته موږ په لومړی تاسو وینئ د هی په ځای مثال چې سنګولر دی تاسو نوم هم استعمالولی شي یا مصطفی یا احمد یا مثال که دلته شي استعمال شي فاطمه زهرا هم تاسو استعمالولی شئ هیڅ مشکل نشته ځکه چې سنګولر دی ټول د سنګولر لپاره موږ هاز استعمالوو ښه دلته موږ په د دویم اګزامپل کې تاسو ګورئ د سبجیکټ پر ځای مصطفی راخوستی دی بیا په هیلپینګ ورب کې هاز دی بیا مثال په ورب کې چې د ډرینک مثال د څښلو دریم تھرډ فارم دی ډرانک راخوستی دی او آخري کمپلیمنټ برخه دو مصطفی هز ډرانک ټي مصطفی چای څښلی دی دریم اګزامپل ته هم تاسو وګورئ they have arrived to کابل دوی کابل ته رسېدلی دي دلته موږ بیا فلورل ناون استعمال کړی دی فلورل سبجیکټ تاسو دلته وینئ د دې لپاره موږ هاو راخوستی بیا مثال اریوډ چې دی د اریو د رسېدلو مثال تھرډ فارم ده دریم حالت دی ټو کابل آخري کمپلیمنټ برخه ده نو په همدې ترتیب د سټرکچر مطابق به تاسو درومئ همدا ډول به کټ مټ جمله استعمالوئ هر ډول جمله چې تاسو مثال په پریزنټ پرفیکټ ټینس کې استعمالوئ مثبت جملې نو د همدې سټرکچر مطابق استعمال کوئ په همدې طریقه لاړ شئ کټ مټ ښه نو تاسو دلته وینئ دا ورب موږ تاسو ته مثال په شنه رنګ سره نښاني کړي هم دي دلته وبښئ د وروستۍ برخه کې د ټي هم موږ نه په شین رنګ نښاني شوی دی خو دا کمپلیمنټ دی دا په ورب کې نه حسابېږي دلته فقط د ډرانک په ورب کې حسابېږي ښه راځو مثال نیګیټیو برخې ته اوس په مثال نیګیټیو سټرکچر هم وګورو او نیګیټیو منفي جملې به هم وګورو لومړی سټرکچر ګورو تاسو دلته وګورئ سټرکچر په همدې ترتیب دی سبجیکټ دی هاز او هاو دی مثال هیلپینګ ورب بیا ناټ دی ورب دریم حالت دی کمپلیمنټ دی لومړی اګزامپل ته تاسو وګورئ ښه دلته موږ لومړی اګزامپل چې دی شي هز ناټ سټډیډ بک فار ایګزام دی د امتحان لپاره کتاب نه دی مطالعه کړی دلته موږ په سبجیکټ کې شي راخوستی چې جینۍ لپاره استعمالیږي بیا د هیلپینګ ورب څخه هاز دی چې دغه سینګولر دی شي په خپله بیا مثال په ناټ مو راخیستی دی بیا مثال په ورب کې مطالعې ته سټډي ویلی کېږي سټډي موږ راخواستي ځکه چې د ورب تھرډ مثال دریم حالت دی تھرډ فارم دی بیا کمپلیمنټ برخه ده شي هز ناټ سټډیډ بک فار ایګزام دی د امتحان لپاره کتاب نه دی مطالعه کړی ښه دویم اګزامپل تاسو وګورئ دلته موږ بیا هماغه اګزامپل بیا راخوستی دی دلته تاسو وینئ خو دلته یو په دې ناټ چې دی د تاسو لاند حالت هم استعمالولی شئ یعنې شارټ حالت هم تاسو ویلی شئ په منفي جملې کې تاسو همدا ډول جملې هم استعمالولی شئ هز ناټ فقط هزنټ هم ولیکئ په همدې خاطر موږ تاسو ته همدا شارټ حالت هم راخوسته نو په همدې جملې کې په منفي کې تاسو لاند حالت هم په همدې ډول استعمالوئ شي هزنټ باټ ا کمپیوټر دی یو کمپیوټر نه دی اخیستی نو تاسو خپله خوښه که هز ناټ لیکئ که هزنټ لیکئ اما خپل مقصد دی خو تاسو د لاند حالت نه هم استفاده کړلی شئ ښه راځم مثال دریم اګزامپل ته ښه دلته موږ بیا په آی سبجیکټ سره یو اګزامپل استعمال کړی ښه I have not slept in office ما په دفتر کې خوب نه دی کړی دلته که سبجیکټ ته موږ تاسو وګورو سبجیکټ کوم آی راخیستی ځکه په پلورل کې دی دلته موږ بیا هاو هیلپینګ ورب راخوستی بیا ناټ دی په شنه رنګ سره نښاني دی تاسو وینئ سلیپ بیا خپله ورب دی د سلیپ دویم حالت دریم تھرډ حالت دی تھرډ فارم دی بیا مثال آخري کمپلیمنټ برخه ده نو په همدې ترتیب تاسو منفي جملې په پریزنټ پرفیکټ ټینس کې استعمالولی شئ کټ مټ به تاسو د همدې سټرکچر مطابق نو تاسو په هاو کې هم لاند حالت هم استعمالولی شئ تاسو دلته وګورئ I haven't slept in office دا هم شارټ حالت دی دا هم لانګ حالت دی
تاسو چې هر ډول خوښې وي که مثال په لانګ حالت کې جمله استعمالوي که په شارټ حالت کې تاسو استعمالولی شئ. ستاسو خپل طبیعت خو کټ مټ به د همدې سټرکچر مطابق سي. ښه اوس ولاړ شو سوالیه برخې ته. اوس لومړی موږ تاسو ته سوالیه سټرکچر ښیو یا مطابق چې په هغه کې جملې استعمالوو. تاسو وینئ لکه څه ډول چې موږ تاسو ته په نورو زمونو کې درښودلي وو چې هیلپینګ ورب چې دي دا د سبجیکټ مخته استعمالېږي یا د جملې په سار کې هیلپینګ ورب دی لکه هاو هاز دی مثال سبجیکټ دی ورب تھرډ فارم دی کمپلیمنټ دی او مثال کویشن مارک دی. په سوالیه جملې کې تاسو ته مو مخکې هم ویلي چې کویشن مارک په هره جمله کې به تاسو د جملې په پای کې اضافه کوئ. ښه اوس راځو د همدې سټرکچر مطابق یوه جمله استعمالوو. تاسو ګورئ لومړی دلته تاسو وګورئ هاز احمد ایټن ا بنانا آیا احمد یوه کیله خوړلې ده. دلته تاسو وګورئ موږ هیلپینګ ورب مخته راوړی دی په شنه رنګ سره نښاني هم دی. بیا موږ احمد استعمال کړی دی مثال د سبجیکټ په ځای. بیا مثال د ورب دریم حالت دی او بیا مثال کمپلیمنټ برخه ده. دویم اگزامپل تاسو وګورئ. ښه تاسو دلته وګورئ په دویمه جمله کې بیا موږ لکه څنګه ډول چې په لومړۍ جمله کې موږ د حفظي احمد استعمالو دلته مو د حفظي فاطمه استعمال کړې ده. هاز فاطمه کوکډ رایس آیا فاطمه وریجې پخې کړې دي. په هیلپینګ ورب کې محاذ رخص ځکه سینګولر ده. بیا مثال په سبجیکټ کې فاطمه ده په خپله نوم استعمال شوی دی. په ورب کې بیا تاسو وینئ کوک کوکډ تھرډ فارم دی او رایس کمپلیمنټ برخه ده. دریم اگزامپل ته تاسو وګورئ بیا موږ په فلورل کې رخصې دی. ښه هاو احمد اینډ مصطفی اریو ټو هوست. دلته تاسو وګورئ دلته که دوه نومونه یا درې نومونه استعمال شي دا په فلورل کې شي ځکه مثال یو نوم په سینګولر کې حسابېږي. بعضې مثال که دلته موږ دی ولیکو یا مثال وی ولیکو یا یو دا ټول په فلورل کې. خو که خامخا مثال تاسو یو دوه کسونه ښیئ بیا هم دا په فلورل کې حسابېږي. نو تاسو بیا هاو څخه استفاده کوئ. هاو احمد اینډ مصطفی اریو ټو هوست. دلته موږ په هاو کې لومړی په هیلپینګ ورب کې هاو رخوستی دی. بیا مثال په سبجیکټ کې مو ډبل دوه نومونه رخوستی دي احمد او مصطفی. بیا مثال ورب تھرډ فارم دی او کمپلیمنټ برخه ده. ښه نو په همدې طریقه تاسو سوالیه جملې استعمالولی شئ. کټ مټ به د همدې سټرکچر مطابق سئ. اوس فرا شو هغه جملې ته چې هم سوالیه وي او هم منفي وي ان انډیګیټیو ان انټراګیټیو. ښه را به شو مثال لومړی به د همدې سټرکچر وګورو لکه څه ډول چې موږ تاسو ته په نورو زمونو کې هم دوه ډوله سټرکچر ښودلی دی یو امریکن او بل بریټش. نو دلته هم موږ د دوه ډوله سټرکچر نه هم استفاده کړی شو د همدې ډول جملې څخه. لومړی د امریکن کوم سټرکچر چې دی په همدې ترتیب دی هیلپینګ ورب دی مثال بیا پس ناټ دی بیا مثال د هیلپینګ ورب او ناټ چې دواړه یو ځای کې لانډ حالت شارټ حالت هم تاسو استعمالولی شئ. بیا سبجیکټ دی ورب تھرډ فارم دی او کمپلیمنټ دی کویشن مارک دی. نو عین تاسو په دوه ډوله جملې په دې امریکن کې استعمالولی شئ. خو تاسو ته به زه اوس بریټش هم وښیم. بریټش سټرکچر بیا په دې ډول دی هیلپینګ ورب دی سبجیکټ دی ناټ دی ورب تھرډ فارم دی کمپلیمنټ دی کویشن مارک دی. اوس فرا شو لومړی امریکن ته چې دوه ډوله جملې موږ خاص په امریکن کې استعمالولی شو. تاسو وګورئ په شارټ حالت کې او په لانګ حالت کې. ښه تاسو وګورئ دلته موږ لومړی شارټ حالت راخیستی دی. هازنټ هی ډاونلوډډ ویډیو فرام یوټیوب. آیا دله یوټیوب څخه ویډیو نه ده ډاونلوډ کړې. دلته تاسو لانګ حالت هم استعمالولی شئ. هاز ناټ هم استعمالولی شئ. هېڅ خبره نشته. تاسو دویم اگزامپل ته وګورئ دلته موږ لانګ حالت استعمال کړی دی. صحیح ده. هاز ناټ هی ډاونلوډډ ویډیو فرام یوټیوب. خو تر ټولو بهترین چې دی ډېر استعمالیږي په نن سبا انګلیسي کې لانډ حالت شارټ حالت استعمالیږي. صحیح ده. تاسو له همدې څخه استفاده کوئ په منفي او سوالیه جملو کې. ښه اوس فرا شو بریټش ته. نو په بریټش کې هم تاسو بیا په همدې ډول استعمالولی شئ. تاسو دلته وینئ په کات لکه څنګه تاسو ته ما په نورو زمونو کې هم ښودلي دي چې په بریټش کې د سبجیکټ نه وروسته ناټ استعمالیږي او په امریکن کې د سبجیکټ نه مخکې ناټ استعمالیږي. دلته تاسو وګورئ هاو یو ناټ ډاونلوډ ویډیو فرام یوټیوب. آیا تاسو له یوټیوب څخه ویډیو نه ده ډاونلوډ کړې. یوه خبره ده. او پاس دوه اگزامپل په امریکن کې یو په لانګ کې یو په شارټ کې او د لاندې په بریټش کې. نو په همدې ترتیب تاسو کټ مټ سوالیه او منفي یو ځای جملې چې وي نیګیټیو انټراګیټیو استعمالولی شئ. تاسو به کټ مټ د همدې سټرکچر مطابق نو اس تاسو بیا خپله خوښه ده که څوک د امریکن کې جملې استعمالوي که څوک په بریټش کې. نو په همدې طریقه بوسئ. نو همدغه وه پریزنټ پرفیکټ زمونه همدا یې تعریفونه وو همدا یې پېژندګلوي وه هیلپینګ ورب وو مثبت منفي سوالیه جملې وې چې تاسو ته مو در وښودل. نو خدای دې وکړي چې تاسو به پوه شوي یاست د همدې زمونې په بشپړ هدف رسېدلی وئ
او کومه ستونزه مشکل چاته نه وي، څوک پکې ګانس نه وي، که بیا هم څوک په بعضو برخو کې مشکل لري یا مثال چاته کومه داسې لږ غونډه اندېښنه هم وي، تاسو په همدې ویډیو نه کمنټ پرېښودلی شئ. فعل حالا مې په خدای سپارلی یاست. ښه وخت.